پدې رمضان المبارک کې چې موږ او تاسو یو نفلي عبادت کوو دا الله جل شانه په فرضو باندې بدلی او چې یو فرض عبادت کوو الله جل شانه یو په اویا باندې دا غي بدلی موږ او تاسو سره کوي سیزن دی او کنه دی اے دا د نیکی د نیکیانو میاشتہ د نیکیانو د ګټلو میاشتہ اصل سیزن زموږ او تاسو دا دی د قیامت وخت کې تاسو ګورې ډیر خلک پدې رمضان المبارک پدې مبارک شپو کې چې دا د قیام او دا د عبادت میاشتې دي دا د عبادت شپې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله به رمضان راغې نو روایتو کې راځي چې خپل ملا به مضبوطه کړله د کټ صادر به پرې خودلو ټوله شپه به عبادت کولو امي عائشه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دومره عبادت وکړو چې خپې مبارک به وپړسېدلې دا سیزن دی زمونږ استاذو ښه ډېر خلک وایي ګوره زمونږ استاذو عام معاشره ده درزیان وای دا زمونږ د سیزن میاشته د غرنګي د هر کاروبار والا اغي ځان ته یو میاش منتخب کړي وای دا زمونږ د سیزن میاشته مسلمانانو رونو زما مشرانو کشرانو عزت مندو اصل سیزن زمونږ استاد دا ده څنګه سیزن ده مولوی صاحب محترم ناس سے پدې رمضان المبارک کې چې موږ او تاسو یو نفلي عبادت کوو دا الله جل شانه په فرضو باندې بدلی او چې یو فرض عبادت کوو الله جل شانه یو په اویا باندې دا غي بدلی موږ او تاسو سره کوي سیزن دی او کنه دی اے دا د نیکی د نیکیانو میاشتہ د نیکیانو د ګټلو میاشتہ اصل سیزن زموږ او تاسو دا دی د قیامت په ورځ قران کې الله فرمایي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه د قیامت دا منظر ډیر سخت دی علماي کرام شيوخ عظام تاسو ته تفصیلی بیانات کوي خو زه اوس خبرې تاسو ته کوم د دې محفل قدر تاسو زرخیم د قیامت داسې سخت ورځ ده روایتو کې راځي وایي چې یو انسان یو مسلمان تبا د یوې نیکی ضرورت وي دا مسلمان دا انسان د خپل پلار ته لاړ شي د پلار او د زوی څومره عظیمه رشته ده څومره خوږه رشته ده.